السلام علیکم دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ خوشحاله اوسئ. دوستانو، په نننۍ ویډیو کې د کرکټ په اړه څو تازه لنډ مهم خبرونه در کوم، په دې هیله چې خوښ مو سي. لومړی خبر دا چې د افغانستان د 500 ورځې لوبډلمشر حشمت الله شهیدي نن یو ځل بیا د نیپال په لیګ کې ډېر ښه وځلېدی. د خپلې لوبډلې په ګټه یې ډېر زبردست بالینګ، زبردست بیټینګ یې ترسره کړ. حشمت الله شهیدي مو اوس هرلونډر سوی دی. د نیپال په لیګ کې په هره لوبه کې بالینګ هم کوي چې ښه ځلېږي، ویکټ هم اخلي، یعنې مکمل د هرلونډر رول ادا کوي. نن یې د نیپال په لیګ کې یو ځل بیا 50 سیزه هم ترسره کړې ده او د خپلې لوبډلې په ګټه یې هم ډېرې منډې جوړې کړې دي. او په روان ټورنمنټ کې هم د نیپال په لیګ کې تر ټولو ډېرې منډې جوړونکی لوبغاړی هم حشمت الله شهیدي دی. ډېرې 50 سیزې هم جوړې کړې دي. نو په دې هیله چې ویډیو تر اخره راسره وګورئ، لا نور معلومات هم د ده په اړه در کوم. شهیدي په نن لوبه کې د خپلې لوبډلې په ګټه په یو 50 بالونو باندې 80 منډې جوړې کړې دي چې ډېر ښه ځلېدلی دی. ډېر زبردسته بیټینګ یې ترسره کړی دی. 2 شپږیزې او 6 څلوریزې په بیټینګ شامل دي. او په بالینګ کې هم ډېر زبردسته بالینګ ترسره کړی دی. په 4 اورونو کې 38 منډې ورکړې دي. 2 مهمې ویکټ یې ترلاسه کړی دی. یعنی د بیټینګ ترڅنګ په بالینګ کې هم د ډېر ښه ځلیږي. حشمت الله شهیدي د نیپال په لیګ کې 10 لوبې ترسره کړې دي. د 44.4 اوسط سره 400 منډې جوړې کړې دي. 4 50 سیزې هم جوړې کړې دي. د نیپال په لیګ کې تر ټولو ډېرې منډې جوړونکی لوبغاړی هم دی چې 400 منډې جوړې کړې دي. بلخوا عثمان غني نن د بنگلاديش پریمیر لیګ یا بي پی ایل کې 9 ځله د خپل لومړی لوبه یې ترسره کړل، خو هیڅ ښه لوبه یې نه کړه ترسره. د بنگلاديش پریمیر لیګ بي پی ایل په دریمه لوبه کې عثمان غني د ډاکا د منتور لوبډلې په استازیتوب په 15 توپونو باندې 14 منډې وکړې، لوبه یې هم وګټل، خو عثمان غني هیڅ ونه ځلېدی. په دې هیله چې په راتلونکو لوبو کې ښه وځلیږي. مجيب رحمان نن یو ځل بیا د استرالیا په بیګ باش لیګ کې ښه نه وځلېدی، ویکټ یې هم نه کړه ترلاسه. مجيب رحمان په دې وروستیو کې د استرالیا په بیګ باش لیګ کې هیڅ ښه نه ځلیږي. نن یې د خپلې لوبډلې په ګټه په 4 اورونو کې 11 منډې ورکړې، خو د ویکټ په اخیستلو کې پاته راغلی، ویکټ یې نه کړه ترلاسه، خو لوبډلې یې لوبه وګټل. د کیپ ټاون لوبډلمشر راشد خان سویلي افریقا ته رسېدلی دی او د خپلې لوبډلې سره یوځای شوی دی. د سویلي افریقا 20 ورځه لیګ به د راتلونکي سه شنبې په ورځ 8 بجې پیل سي. د کیپ ټاون او پاول لوبډلو ترمنځ به دغه سیالۍ پیل سي. کریم جنت نن د بنگلاديش پریمیر لیګ کې په خپله لومړۍ لوبه کې په 12 بالونو باندې 12 منډې ناسوځېدلې جوړې کړې. 2 شپږیزې په خپل بیټینګ شامل وې او په بالینګ کې په 2 اورونو کې 15 منډې ورکړې، 1 ویکټ یې ترلاسه کړه، خو لوبډلې هم دغه لوبه وبایلل. که مو دا ویډیو خوښه سوې در سره لایک کړئ او د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پر د الله پامان.